جلالي صاحب په ورستیو کې زلمی خلیلزاد په افغانستان کې د امریکا د خارجه وزارت یا د حکومت د ځنګړي استازي په توګه ټاکل شوی دی. د په حضور سره تاسو څومره هیله من یاست دای به وکړی شي د افغانستان د مشکل حل بیا په ځنګړي توګه د سولې پروسې ته زمینه مساعده کړئ؟ ښاغلی خلیلزاد د تجربه ډیپلومات دی، افغانستان کې سفارت کړی، په عراق کې سفارت کړی، په ملګرو ملتونو کې سفارت کړی دی. په اوزاو باندې ښه مسلط او دغه البته خو افغانستان هم ښه پېژني او د افغانستان شرایط او مشکلات ورته معلوم دي او ډېر خلک احترام ورته لري. فکر کوم چې تر بل هر چا دا امریکایي ډیپلومات به وکولای شي چې په مؤثر ډول د هغو وظایفو د پاره یعنی شرایط برابر کی یا د پای ته ورسوي چې هدف دی. هدف دا دی چې طالبان دې تراولي چې د سولې لارې په افغانستان د مذاکرات لارې په افغانستان کې د حکومت سره سوله وکړي. جنرال صاحب، د جمهور رئیس ډونالډ ټرمپ په راتګ سره د افغانستان لپاره نوې ستراتیژي اعلان شوه. په دې ستراتیژي کې څو مهم ټکي هم دي. ستاسو په نظر دا ستراتیژي څومره واقعا توانېدلې ده چې په افغانستان کې د امریکا کوم اهداف چې د تېرو 1 ساعت 3 کلونو راهیسې موجود دي هغو ته ځان نږدې کړي او ورسوي؟ دا ستراتیژي اوس یعنی مؤثریت یې په دې پورې مربوط چې پخوا څه شوي دي. د افغانستان مسله خو دفتا رامنځته شوې نه ده چې په یوه ستراتیژي باندې ټول شیان حل شي. متاسفانه په افغانستان کې شرایط داسې راغلي دي چې په دا 1 شپږ سوه 1 کلو کې د دې دواره شي په افغانستان کې د نهادونو د موساتو د تقوی لپاره د انکشاف لپاره او له بلې خوا د قانون د حاکمیت له لارې ثبات راشي په اشخاصو باندې تکیه شوې ده او دا اشخاص اوس هم زورور شوي دي لا تر پخوا. نو دا مشکلات له پخوا نه موجود دي. فعلا ګومان کوم چې په ډېرو د تېرو 1 کلو کې څو ځلې د امریکې په ستراتیژي کې تغییرات راغلي دي یا تعدیلات زورته وایم راغلي دي او اوس دا تعدیلات نظر په اوسنیو شرایطو دي. اوس فکر نه کوم چې په امریکا دې ته لیواله وي چې داسې یو ډیموکراسي په افغانستان کې رامنځته شي لکه سویسرلینډ، اما دې ته لیواله ده چې ثبات رامنځته شي په افغانستان کې. ثبات فکر کېږي چې فعلا د پوځي او سیاسي اقداماتو د توازن په نتیجه کې رامنځته شي. دا توازن تر اوسه موجود و؟ دا توازن په ډیرو کلو کې موجود نه و. جلال صاحب، د افغانستان موضوعاتو ته، په افغانستان کې انتخابات نږدې دي، پارلماني انتخابات خورا نږدې دي او له هغه وروسته به د ولسمشریزو ټاکنو یا ولسمشریزو ټاکنې وي. موږ تاسې وینو چې په افغانستان کې انتقادات خورا زیات دي، په خپله پروسه، په کمیسیون او مختلف عذاب دي چې دوی حکومت په تقلب ته د زمینې په مسایدولو تورنوي. مجموع کې غواړم ستاسې نظر واولم، آیا په افغانستان کې دغه سږ کال او راتلونکي کال کې انتخاباتو ته زمینه مساعده ده؟ انتخابات په هر صورت بهتره دی تر دې چې انتخابات ونشي په افغانستان کې، اما ستونزې انتخابات بخیر ډېرې لري، زیاتې لري او دلیل هم دا دی چې افغانستان یو ستونزمن هیواد دی. معمولا په افغانستان کې یوه ستونزه نه ده، ډېرې ستونزې دي. افغانستان له شورش سره مخامخ دی، تروریزم سره مخامخ دی، دغه د منسجم سانسور یافته جرایمو سره مخامخ دی، د مخدره موادو قاچاق او تولید سره مخامخ دی، د زورورو له قانونګریزۍ نه سره مخامخ دی. د دې ټولو مشکلاتو سره د مقابلې لپاره د ټول یو جامع لکه غواړي ستراتیژي غواړي چې په عین زمان کې په دې ټولو ساحو کې فعالیت وکړي. په یوه ساحه کمزوري پیدا شي یا شکست پیدا شي په نورو هم اثر کوي. دا مشکلات افغانستان لري، مګر راغلي انتخاباتو ته. انتخابات په هر مملکت کې چې وي جدایي راولي او تفرقه راولي، زه یوې ګټي یوې بایلي. دغه د ګټندوی خلک خوشاله دي، د بایلیدون کې کاندید خلک خپه دي، مګر په هغو هیوادونو کې چې نهادونه قوي دي او په هغو کې دغه جدایي بیرته سره له منځه ځي، بیرته خلک متحد کیږي. په هغو ممالکو کې چې نهادونه ضعیف وي، کمزوري وي، دا جدایي نور هم پسې عمیقیږي. تاسو ولیدل چې په 2014 کال کې چې دا مشکلات په انتخاباتو کې راغلل، له هغه وخت تر اوسه پورې جدایي زیاته شوې ده، کمه شوې نه ده.